السلام علیکم ملګرو، زما نوم د شاه فهد، مخاطب یم تاسو ته د شاه فهد آفیشل چینل له طرفونه. نننۍ ویډیو زما په دې په باره کې ده چې زمونږ ډېر پښتانه وروڼه وایي چې موږ یوټیوبران شوې، موږ د یوټیوب نه پیسې وګټلې، موږ په خپل یوټیوب چینل وچلولی، خو موږ سره خپل اوریجنل کانټینټ نشته. موږ سره بیا به دلته کې موږ څه ورکوو، زمونږ زیاتره وروڼه چې دي هغو پویټرۍ دپاره یو ښکلی بیکګراوند غوندې ویډیو غواړي چې موږ یې د پویټرۍ دپاره استعمال کړو. نو موږ به دلته کې سمپلي به دې سرچ کې ورکړو چې ویډیو فار پویټري، یا به موږ سمپلي ورکړو چې پویټري.
دا ناٹ کاپی رایټ ساوندز دي. خو که تاسو اوس غواړئ چې پویټرۍ دپاره غواړئ نو وربه چې سیډ بیکګراوند ان سی ایس ساوندز دا به تاسو له ډایرکټ راچوت کی سیټ کم بیکګراوند ساوند چې ناٹ کاپی رایټ والا چې زموږ په چینل باندې کاپی رایټ را نشي هغې دپاره به تاسو له ساوندونه سرچ کی. دا یې تاسو ته دلته کې بیا ساوندز راواخیستل نو زه به په دې کې دا ساوندز راواخلم. دا یو ویری ایموشنل اینڈ ساوند بیکګراوند میوزیک دې باندې به زه کلیک کړم. سمپلی کې به تاسو دلته کې دا ډاونلوډ بټن ښکاري دې ډاونلوډ بټن باندې به کلیک کړئ دا به ډاونلوډ کوي په آډیو کې. صحیح شو. MP3 256K دا به ډایرکټ ډاونلوډ ووهئ. دا یو پیر ما ډاونلوډ کړله نو ما سره ځکه نه ډاونلوډ کېږي زه به یې په 180K باندې وکړم زه خو لکه زما سره ون ټایم ډاونلوډ ده دې د لاسه دوباره نه ډاونلوډ کېږي. اوس تاسو ګورئ زما سره چې دی زما دا ساوند ډاونلوډ شو نو دا ساوند نو بیا چې تاسو ویډیو ایډیټ کوئ نو سمپل ستاسو سره په موبایل کې کاین ماسټر خامخا یو ښه ایډیټر دی سره به خامخا نو کاین ماسټر ایډیټر چې دی دا به اوپن کړئ. د ویډیو د جوړولو لپاره سمپلی آسان اپ کاین ماسټر دی. تاسو به کاین ماسټر اوپن کړئ. دلته کې به دا بټن تاسو ته ښکاري کریټ والا دا کریټ بټن باندې به کلیک کړئ. د یوټیوب دپاره به تاسو دا ووایئ اولنی چې دی نو چې دا تاسو صحیح دلته کې چې اوس تاسو کومه ویډیو ډاونلوډ کړي هغه به تاسو سره دلته کې به ډاونلوډس کې پراته وي. ډاونلوډس ته به لاړ شئ ویډیو به راچوته کړئ. ویډیو تاسو راچوته کړه. آډیو تاسو کومه ډاونلوډ کړې وه پسې هغه آډیو راواخلئ. دلته کې به راشئ هغه ویډیو به وګورئ. دلته کې به راشئ دلته کې به ستاسو سره به ډاونلوډس کې پروت وي. ای دی ویری ایموشنل اینڈ سیډ بیکګراوند دا ساوند شو. تاسو په خپله کتلی شئ زموږ سره څومره ښکلی ساوند او څومره ښکلي کوالټۍ کې ویډیو ده دا زموږ سره راغله. په دې باندې بیا تاسو ځانه دلته کې نور څه لیکلي کوئ پویټري کوئ هغه تاسو دلته کې ځانه لیکلی شئ. صحیح شو. او په دې باندې سیټ کولی شئ. دا به ستاسو سره یو ډېره ښکلې ویډیو جوړه شي. صحیح شو. دا به دلته کې بیا ایکسپورټ کوئ. د دې سره به ستاسو یو ډېره ښکلې ویډیو جوړه شي دا پویټرۍ او ستاسو به کاپی رایټ نه کلیم راځي نه به ستاسو کاپی رایټ سټرایک راځي هېڅ به هم نه وي. نو ملګرو که ستاسو دا ویډیو خوښه شوي نو مهرباني وکئ یو لایک راکئ یو ښکلی کمنټ راته وکئ چې زه ستاسو دپاره نور هم داسې ویډیوګانې راوړم او ما لږ موټیویټ کئ او یو سبسکرایب رانه هم راکئ. ستاسو په سبسکرایب باندې هېڅ هم نه ځي بلکې موږ ته پې حوصله افزایي میلاویږي. نو موږ پې حوصله افزایي کېږي نو موږ ته یو سبسکرایب هم راکئ. ډېره زیاته مننه. الله په امان.